السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملګرو د قیامت نه هرکار شوې دي چې ترخ پلی د لس کالو ریری سره په زبردستی زنا وکړه او د هغې نه پسې بیا په چاړه باندې حلال کړه. کو تاسو ځان د ټول معلومات نه فورا خبرول غواړي نو مهرباني وکړئ کو تاسو زمنګ چینل کې نه وي نو زمنګ د چینل ما حاضر سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره د ټلی بٹن وهي چې تاسو ته زمنګ خبر د زر دردسي. ملګرو دا دردناک واقعه په ګجرات کې را پیښه شوې ده چې تکی ظالم تر را پاسېدو خپلې سکی ورېرې سره د تمانچې په زور باندې زنا وکړله او د زنا نفس یې ورته بیا په سر باندې تمانچه کېښودله او درې ډزې په دې سر باندې قتل کړه. نو ملګرو دې تر خپلې ورېرې سره ډېر غټ ظلم شوی دی. نو ملګرو واقعي چې د قیامت نه راښکاره شوی دی ځکه چې د ورېرې مثال خو د لور دی او بلکې دې ځاني خپلې لور سره بدکاري وکړله. نو ملګرو ډېر د افسوس مقام دی او ډېر د جړا مقام دی چې نن سبا موږ داسې په کومه معاشره کې اوسېږو په داسې معاشره کې نن سبا ترونه راپاسي او خپلې ورېرو سره د تمانچې په زور باندې بدکاری نه هم کوي. اوس هغه ظالم تر د ګجرات پولیسو گرفتار کړی دی او هغه دې وخت کې په تاڼه کې په چغو چغو جاړي او همدغه مطالبه کوي چې ما ډېر عظیمه ګناه کړې ده ځکه چې ما خپلې ورېرې سره د تمانچې په زور باندې بدکاري کړې ده. ملګرو چې ترې تازه انټرویو مخې ته راغلې ده ترې دا ویلي دي چې ما دا ورېره په سمانه باندې کمرې ته راوسته موت چې راشه کمر کې تاله زه پیسې درکوم وي په هغه دوران کې په کور کې څوک هو نو ما ورکړ نه کو او تماچه مې ورته په سر باندې کېښودله او په زور مې ترې نه جامې ویستلې او بیا مې ورسره په ډبل بیډ کې په زبردستی زناکاري وکړه. د هغې نه پس بیا ما دا دمکي ورکړله بس ته به ما ورته دا دمکي ورکړې ته به خپل مور پلار ته حل نه وې. د جنیا ویل چې نه چې کله هم زما مور پلار راشي زما مور پلار ته ویم چې تر ما سره تماچه په زور باندې بدکاري کړې ده. نو ملګرو ترې د دې خبرو نه ویرېدو چې ما به دا خلک خبرې ما په شرمونو باندې شرمې تماچه راواغسله او خپل ورې په دې سر باندې درې ډزره ویشتله او په ماغه ساتي باندې قتل کړه. نو ملګرو ډېر غټ ظلم شوی دی. حکومت ته پکار دي چې دا ظالم انسان زر تر زره پانسي کړي چې دنه نور خلک عبرت واخلي علامه کسبا داسې نور خلک را پانسي چې دغه رنګې جنکو سره په زبردستی بدکاری نیونه کی. نو ملګرو دا زمونږ ویډیو بس تاسو ډېره خوښه شي وي دغه رنګې ویډیو کتو دپاره زمونږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلۍ نشان ووهئ چې تاسو ته زمونږ خبر ډېر زر درد سي. السلام.